بسم الله الرحمن الرحیم. دوستانو، نن یو مهم ټریک درته ښیم د یو اس بي د وایرس ختمولو په اړه چې که چیرته ستاسې په یو اس بي کې شارټکټ وایرسونه وي، لکه تاسې دا اوس وګورئ. د یو ورور پوښتنه هم همداسې وه چې څنګه یو اس بي نه مونږ د شارټکټ وایرس ختمولی شو. نو زه به تاسو ته نن دا طریقه ښیم. لکه تاسې د یو اس بي کې وګورئ، دا ټول شارټکټ وایرس دی. که چیرته راشو دا یو اس بي ډاټ بیټ په نوم باندې فایل دی، په دې زه رایټ کلیک کوم، رن از اډمنسټریټر باندې کلیک کوم. دا اوس ما رن که. تاسې اوس وګورئ چې کوم شارټکټ و هغه ټول د یو اس بي نه ختم شو. نو د دې جوړولو طریقه به زه تاسو ته ښیم چې څه طریقې سره دا مونږ ختمولی شو. هر څه نه مخکې تاسو چې دی ویډیو لایک کړئ، د ملګرو سره یې شیر کړئ، او زموږ یوټیوب چینل سبسکرایب کړئ او فیسبوک پاڼه فالو کړئ، تر څو دغسې معلوماتي ویډیوګانې تر تاسې در ورسیږي. راځو د جوړولو طریقې ته. تاسې به راشئ په ډیسکټاپ باندې به رایټ کلیک وکړئ، دلته به راشئ نیو ته. کله چې نیو ته راغلی، نیو کې به تاسې راشئ، لاندې ټیکس ډاکومنټ دې باندې به کلیک وکړئ او دا به اوپن کړئ. ټیکس ډاکومنټ یا نوټ پیډ دا هم اوپن کړه. دې کې به تاسې دلته ولیکئ په دې نوټ پیډ کې. دلته به ولیکئ شفټ 2 به ولیکئ چې د آټ علامه راشي. بیا به تاسې ولیکئ ایکو، سپیس به ورکئ، آف، انټر به ووایئ، بیا به ولیکئ اټریب. اټریب مو چې ولیکه، بیا به سپیس ورکئ، ماینس ایچ سپیس ماینس آر سپیس ماینس ایس، بیا به سپیس ورکئ، بیا به سلش ډي ولیکئ، سپیس به ورکئ. هغې نه وروسته چې کوم دی د ماینس ایس پسې سلش ایس، بیا سپیس سلش ډي سپیس بیا سټار شفټ 8 سره چې دی سټار راځي، ډاټ بیا سټار، او دا به تاسو انټر کړئ. بیا به ولیکئ ډیل ډي ای ایل، بیا به سپیس ورکئ، سلش اف به ولیکئ، سلش ایس به ولیکئ، سپیس به ورکئ، سلش کیو به ولیکئ، بیا به دې پسې ولیکئ سټار ډاټ ایل ان کې. دا مو چې ولیکه، بیا به دا انټر کړئ، بیا به ولیکئ پاوز. دا مو چې ولیکه، را به شئ فایل ته. فایل کې چې دی دا به سیف از باندې کلیک وکړئ. تاسې په دې باندې مو چې کلیک وکړه، تاسې به دلته راشئ، کوم ځای کې سیف کول غواړئ. مثال مونږ یو اس بي نه شارټکټ لرې کول غواړو، دا یو اس بي د ما سره دې باندې کلیک کوو. دلته چې دی دا ټیکس ډاکومنټ به زه آل فایل انتخابو، او دلته فرض مثال زه ورته لیکم چې یو اس بي 1 ډاټ بیټ په نوم باندې چې دی زه دا سیف کوم، او دا نوټ پیډ فایل چې دا مې کلوز کړ. راځو بیرته یو اس بي ته. ګورئ زه سر نه راځم، دلته کمپیوټر اوپن کوم، دس پي سي مې اوپن کړ. دس پي سي کې دا ما سره ګورئ یو اس بي ده، دا زه اوپن کوم. دې کې چې دی هغه یو اس بي 1 ډاټ بیټ په نوم دا راغلی. زه دې کې یو څه شارټکټونه اچوم. تیار مې یو څه شیان کاپي کړي دي. زه دلته راځم، پیسټ شارټکټ وهم چې دی یو اس بي کې چې دی مونږ سره څه راشي، شارټکټونه راشي. ګوره دا ټول شارټکټس مونږ سره دلته راغله. زه اوس غواړم چې دا ختم کړم. تاسې به بیرته لاړ شئ، هغه خپل فایل مو چې کوم د یو اس بي 1 ډاټ بیټ په نوم باندې جوړ کړی و، هغه پیدا کړئ. دلته به وګورو چې هغه په کوم ځای کې و. زه به یو پریس کړم چې لنډ یې پیدا کړو، اسانه. ګورئ یو اس بي دا دی. په دې باندې رایټ کلیک وکړئ. کله مو چې په دې رایټ کلیک وکړ، رن از اډمنسټریټر باندې کلیک وکړئ. کله مو چې دا کلیک کړ، تاسې به اوس وګورئ چې ټول دا کله رن شو. ګوره پریس اني کی ټو کنټینیو، یو کی پریس کړئ، بس دا ختم شو. یو اس بي کې چې موږ سره چې کم شارټکټونه و هغه ټول ختم شول. یعنې شارټکټ وایرس هېڅ ستاسې په یو اس بي کې نه پرېږدي. نو په دې طریقې سره موږ کولی شو چې د یو اس بي نه شارټکټ وایرس ختم کړو. نو که ویډیو مو خوښ شي، ویډیو لایک کړئ، د ملګرو سره یې شیر کړئ، او دغسې معلوماتي ویډیوګانو لپاره زموږ یوټیوب چینل او فیسبوک پاڼه فالو کړئ. مننه، خوشحاله اوسئ.